سر جانا وایا کنه حال سده وخت د یار خیال سده دی خایست عقل سو دی مستی ته ټال سده زلک سمندر نکلی نور د عشق مجال سده ستا انتظار څکړې تا و دې ته کال سده والم چې د سترګو نه مې هغه سی او بزی او راځي چې چرته یې زما در په سسلو وي او راځي د سترګو نه مې هغه سی او بزی او راځي چې چرته یې زما در په سسلو وي او راځي د سرو جنکو منځ کې زنوا خطا کیږي بزرو جنکو منځ کې زن نو وار خطا کیږي چې تا ته مخامخ شمه نه خلص یو راځي بزرو جنکو منځ کې زن نو وار خطا کیږي چې تا ته مخامخ شمه نه خلص یو راځي تراوله دیګه راوله د تو دیګه مرمنی تراکه په وجود کې مثالو زی او راځي خغا تراوله دیګه راوله د تو دیګه مرمنی تراکه په وجود کې مثالو زی او راځي هغه جنې چې زې تا وګینو ما زماوا هغه جنې چې زې تا وګینو ما زماوا ازل او سی مون کرا وړ زی او راځي او بیا دا کوم تاسو رغزې سی ابو چې مونږ وکړه صاحب یا نه شو وکړه ژوند خو معاملې د معاملې وکړه ژوند مونږ وکړه صاحب یا نه شو وکړه ژوند خو معاملې د معاملې وکړه خپل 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 منکل یا روان شوی ته خپل خپل منکل یا روان شوی ته خدای خبر ما ولي حوصله وکړه خپل خپل منکل یا روان شوی ته خدای خبر ما ولي حوصله وکړه جانه بس یو ته راته را پاتې شوی نور خو می د هر سره توبه وکړه